السلام علیکم استریمسی د کندهار ژوندون تلویزیون د دې مهال تازه وروستۍ خبرو ته شرف لست. زه محمد محمدی یم. په کندهار کې د اسلامي امارت حکومت د شپږم ټولګي څخه ښکته انجن زده کوونکي په دې پلمه چې عمرونه د دیارلس کلونو څخه لوړ دي له ښوونځي څخه ایستلي دي. دغه انجنې ډېرې د پنځم او شپږم ټولګي زده کوونکي دي. رسنیو ته ویلي چې د اسلامي امارت چارواکو لخوا اوس ښوونځي ته نه پرېښودل کېږي. په عین وخت کې د اسلامي امارت د حکومت د کندهار د پوهنې چارواکي هم مني چې د لوړ عمر لرونکي انجنې د ښکته ټولګي څخه ایستل سوي او کورونو ته استول سوي دي. بلخوا د کندهار اوسېدونکي وایي د ښځینه او ښوونځي تړل او انجنو ښوونځي ته نه پرېښودل ټولنه د یوې لویې تاریکۍ سره مخ کوي. دا په داسې حال کې ده چې دا مهال په ټول افغانستان کې د شپږم ټولګۍ پورته ښوونځي د انجنو پر مخ تړل سوي دي. د اسلامي امارت حکومت د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي د روان کال په لومړیو شپږو میاشتو کې له افغانستان څخه 19 میلیونه ډالرو په ارزښت جلغوزي بهر ته صادر کړي دي. که څه هم د افغانستان جمهوري نظام له پرځېدو وروسته هوایي دهلیزونه بند سوي او بهر ته د صادراتو په تېره بیا جلغوزي صادرات کم سوي، خو د اسلامي امارت د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې د جلغوزي د صادرات اندازه په زیاتېدو ده. د وزارت وایي چې ژر به 13 تنه جلغوزي ایټالیا صادر سي. زابل کې د نری رنځ ناروغي ډېره سوې ده. د زابل د عامې روغتیا رئیس ډاکټر عبدالحکیم حکیمي وایي په وروستیو څو میاشت کې د نری رنځ لږ تر لږه 600 ناروغان تشخیص سوي دي. نوموړي په عین وخت کې د بې پولې ډاکټرانو له لورې په زابل کې د نری رنځ د درملنې لپاره د یوه مرکز د جوړېدو یادونه وکړه. په وروستیو کې په زابل کې د نس ناست او شری ناروغۍ هم ډېرې خپرې سوي چې لکه بلې یو شمېر کسان په تېره بیا ماشومان مړه سوي دي. اوس هم ورځو بهرني خبرونو ته. ملګرو ملتونو د پاکستان په جنوب کې په یوه اونۍ کې د ملیاریا څه باندې څلوېښت پیښو خبر ورکړ. د روټیز خبري اجانس د راپور له مخې پاکستاني چارواکو پرون چهارشنبه وویل چې د پاکستان په سیل ځپلو سیمو کې د مړه سویو کسانو شمېر 344 تن ته رسېدلی دي. د سیلونو د کبله په افغانستان او پاکستان کې بېلابېلې ساري ناروغۍ خپرې سوي دي. تېرو څو اونۍ کې د سیلابونو له امله پاکستان کې زرګونو خلکو ته مالي او ځاني زیانونه هم اوښتي ول. او رستای خبر مو دا د ایران د بهرنیو چارو وزیر وایي د اټومي تړون په برخه کې یوه نوې شی او تلپاتې هوکړې ته پوره چمتووالی لري. د ایران د بهرنیو چارو وزیر دغه څرګندونې د ملګرو ملتونو د عمومي غونډې په څنډه کې له خپل ایرلنډي سیال سره کړي دي. دوی په دغه لیدنه کې د ایران او ایرلنډ ترمنځ د دوه اړخیزو اړیکو او نورو علاقې وړ مسایل باندې خبرې کړي دي. د ایران د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې هیڅ کوم اروپایي هیواد د زړه له تله په دې برخه کې تر اوسه پورې ګام نه دی اخیستی. نوموړې زیاته کړې چې ایران د یوه ښه او پایداره تړون عملي کول په برخه کې پوره چمتووالی لري، خو دغه څه هغه وخت امکان لري چې مقابل لوری هم ورته ګام پورته کړي. درنو لیدونکو، دا وه د دې ساعت خبرونه. پاتې ورځ مو نیکمرغه.